بس دي داخو داسه خبره دو چې مو بانی خال ټول پیرنی بچای بچای مې پیرنی د چا په دوبای سے شارجه سے امارات سے چار کړی دی مو لکه تقریبا د 30 سال تیر کړ 23 سال و سمو لکه کاروبار کو د ټیکیدوری سٹیل شارټینګ ټیکیدوری او دا سوچ مې کوم وای چې په وطن سے سیدا سے ترتیب چالو سے بلا چې ټول عمر خسرای پردیش نه چې تراولا چې مثال د کا د بل بچې سره د تر سره چې کومه د کاروبار مروبار چې کومه د چالو شي او زندګي ترتیب په خپل وطن سره برابر شي سوچ مې کو ډېر کاروباري نه خلک ته شاله او مو خپل چې دا فارمینګ په بارے شه مې چې کومه د ډېر دا ویډیو مې کتلې مې مې با سره دا اوسلا دا فارمینګ ته فارم مې چې کومه دا جوړ کو او فرم نه جوړول نه بعد به مو چې مثال خال کې قسم قسم رې رو کولې چې یاره س کیمه کیمه چرګې نسلی نه هډر ناک دي تشا تشا او مخ په به دا خوښ کړی چې دا گولډن مصری چې دی دا مو چې دغه پروډکشن چې کیم دا ډېر کام دا کلا یا کای کلا نه کای دا نه را چرګې دا تیرې استلوب چرګې چې کیمه دي چې د مو کې مې اچولې دي دا زنا ملګری پنجاب شه حفیظونی یغه دغه فرمینه دی یغه ویل چې اجي سیب دا وچه وا دغه دا شام یغه وی بدا استو لو پولیت سو سکس دوا نسلین یغه پنجاب پولیت ته کیم یغه وی دغه د فرمې ول غټ غټ ډیلرونه دغه متا خوښ کړي مې خپه سیب دا تیر استو لو چرګ اروړل پنجاب نه خدا اوریجنل نسل دا بدا شه ډېر قسم قسم دوکې دی خلک سره وشله و ډېر خلک سره د مو خبره سه کوروي دغه سره مثال خپل وا دی ته پته لګوي چې کیم د له ډېر خلک سره دوه کې اوسل چې به دا شه اوریجنل شای چې کیم دا غ ډېر کام ملاوي جي او بس چون کې مو دا حفظون وي د قران پیغام ته مات وک لو کا شای مو ته بالکل ایک نمبر شای رو کو داینه تو سه په مخ شه دی دا مثال د دی تعالی رو خپل ولا او دی چې کیم د غټوله هر شای تو په مخ شه دا او ماشاءالله کاروبار دستا چې مې سپېږ میاشتې شلې دا کاروبار سٹارټ کړه دا مخشه مون کاروبار چرګ کاروبار نه د کوتاره تخې په دا چې 30 سال زندګی مې 20 سال په عمر سره تلا او تیرا کړه ډیره دې یس پنه و دې شاتین سره و اس مې دا چې و چاوله بس ماشاءالله چې کیم د لکه ترتیب کاروبار دسه کاروبار دا چې سستړی نشته تکلیف نشته امو بچیون دی سکول تا درې می سبو ملینه وتروشي خروکا وتو چای او ی بیور کو بخپل سکول ته لوشي بچ ته وشي نه ار شایرو کو خلاص کو بیا بیا مو دیګار یاد نه ټله کو بیا غنا با چې کی مو دو باند کو خرو کو ته وشي او ماشا الله شمو نه فبخش کاروبار دا شپ شلی ا خپل سون تکړی کدا سه کا سون وی چې هغه شاو کو دی خو مثال پنجاب ته نشي پټه تلای ودا ته تو نه وخلی د تاسو هر صحیح بالکل مشترا کافی مقدار شه ستادی دا یې نه تو په مخ شه دی چې چاته سمره په چار وی ان شاء الله میراتا کدی لر ان سیتلا اورخ شای غوری و ش زبردست شای غوری و په گارانټی سره اف 1 بریډ غوری د استلوب د مو سره موجود ده ان شاء الله زی ور کوای شو خرڅوای شو اس کانډه غشته کفی مقدار شاند پرته دی مثال ستادی خرڅې دی خال کی اوری خو یہ کای ډېر خال کی بچو نه د پرن صاحب بچو نه سیزن د خپل سیزن اس کا میری کانټیکټ نمبر دا دا چې مو یو واتس اپ نمبر دا چې په واتس اپ رابطہ کوي شی په ټلیفون ا زونګ نمبر دا 0311 19 22 22 8 یغه نه بعد دوام نمبر دی فون دا هغه 0334 19 22 22 8 نمبر دا دا په سکرین باندې به وتا کني و چلاوا کنه و دغه نه بعد 806 چې کی مې دی امو سره هریټیج بریډ دا سپینه زبردست بریډ دا د کوټه نن سا فیصل آباد را سا لاهور را سا عذرانی صاحب ټلیفون کړاو امو ماما زیت حمید خان تا لیدلی وی هریټیج دوه لاس چرګ عذرانی صاحب خپل بنگله ته اسلام آباد ته یوله نرا د ګجرات مان سرا ایڈریس دس دا چې بانی شه چې کیما دو لکا علاقہ دردړیز کلی نوم زبط خان دردړیز بٹی سرا چې کیما دو سرا میزا کیرینا دی فرم دا دوه ته ان شاء الله تلای شي رپتا کا وای شي په کانټه کر تلای شي کبه بار ته چا غشتلې بار ته بیا مثال په شاور په لمردان په لمنسره په لاکی په لا به ان شاء الله چې کیم ګاډیون دې بانی دا ډینا سی هغه تعمیر په ډیلیوري په شکل شوی ور کوای شي وتا چې سمرا کرے سی دتا شلا شي پیسې مشتا پی دی لوډ بندې هغه سره کرے جما کو میرا ان شاء الله دتا شای کښ دای په گاډی شدای وازه خپل وصل کای